تازه او ښه خبر، افغان ځواکونو طالبان په منډه کړل. د پکتیا میرزکه ولسوالۍ هم د ترهګرو طالبانو له ولکې څخه آزاده شوه. نن ماښام ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو د پکتیا ولایت میرزکه ولسوالۍ د یو لړ عملیاتو په ترڅ کې د ترهګرو طالبانو له کنټرول آزاده کړه. په دې عملیاتو کې د ترهګرو یو اندازه وسلې او مهمات هم د افغان امنیتي ځواکونو لاسته ورغلي دي. د یادونې وړ ده چې وړ مورز د پکتیا ولایت احمد آباد او سید کرم ولسوالۍ هم د ترهګرو طالبانو له شتون څخه پاکې شوې دي. بلخوا ملي دفاع وزارت وایي چې په کندوز کې د طالبانو د درې قمندانانو په ګډون 15 دیرش ترهګر وژلي دي. نن سهار هوایي ځواکونو د کندوز ولایت امام صاحب، خان آباد او ګورتپې ولسوالۍ اړوندو سیمو کې طالبان په نښه کړل، چې په پایله کې طالبانو د درې مخکښ قمندانانو قاري جواد، هاشمي، حیدر او مولوي قدیر په ګډون 15 دیرش ترهګر ووژل او لس تنه نور ټپیان شول. بلخوا میدان وردګو کې 8 طالبان وژل شوي دي. ملي دفاع وزارت وایي چې تېره شپه دفاعي او امنیتي ځواکونو د هوایي قوه په ملاتړ د میدان وردګ ولایت سید آباد ولسوالۍ هم زخیلو سیمو کې طالبان په نښه کړل، چې په پایله کې 8 طالب ترهګر وژل شوي او 3 تنه نور ټپیان دي. بلخوا په بل راپور کې راځي چې په لغمان کې 14 ترهګر طالبان ته مرګجوب دا وخت ده. ملي دفاع وزارت وایي تېره شپه دفاعي او امنیتي ځواکونو د لغمان ولایت بادپک ولسوالۍ کې ترهګر طالبان په نښه کړي دي، چې په پایله کې شپږ طالبان وژلي او 8 تنه نورې ټپیان کړي دي. لیدونکو، په دې هیله چې دا مطلب به مرا سره تر پای پورې لیدلی وي. کومه دغه ویډیو خوښه شوه، ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.